بسم الله الرحمن الرحيم. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. الله پاک جل جلاله پدی آیت مبارک کی دا سورت سورت نساء او دا سورت نساء پسر کی اللہ پاک جل جلالہ اول دا یتیمانان حقوق ذکر کل او دا غید مالون طریقے چې د هغې مال به څنګه طریقې سره استعمالوي او دویم نمبر اجمالی طور سره الله پاک جل جلاله د میراث حکم ذکر کو چې یو سړی مړ شي یا یو ښځه مړ شي او د هغې نه میراث پاتې شي د هغې طریقې تقسیم به څه شی وي او بے پدوے میں رکو کہ اللہ پاک جل جلالہ دا اولاد او دا مور پلار احکام ذکر کل او دا خد و خاون حصے ذکر کے جاگئی مڑے اوشی و خد خاون تا مور خد نم خاون تا سے ملاوی جو دا خاون نم خد تا سے ملاوی جی او دې دې کې الله پاک جل جلاله د کلالي بیان کوي کلاله هغه سړی یا ښځه هغه ته وایي چې نه یې اصول وي او نه یې فرو وي یعنی یو سړی مړ شو او د ده په وارثانو کې نه مور پلار شته نه یې نیکه شته او نه بچی شته او نه لمسی شته هیڅ هم نشته غریبه ارور خور شته خو لیکن نه اصول شته چې دا د چا نه پیدا ده او نه فرو شته چې د ده نه څوک پیدا دي نو د داسې سړي دې ته کلاله ویلی شي چې دا مړ شي او د ده نه رور خور پاتې وي نو ده ته په میراث کې څه ملاوي دي نو پسر د صورت کې الله پاک جل جلاله بیان فرمایلی ده او څه په دې آیت مبارک کې الله پاک جل جلاله ذکر فرمایي لیکن رور خور چې دی او مړی نه پاتې کیږي هغه درې قسمه دي ښه یو عیني وتی ای او دویم تا علاتی ای او دریم تا اخیافی ای عینی آغی رور خور تا ویلی شی چا غی تا آغا دا مور پلار دوارو نوی بود چو تا سکو آئیو لکه دا دوارو مور پلار شریک بی مورم دا دوارو یو وی یو سڑی مر شو او دا دن رور یا خور پاتش با
خو لیکن دا سرور خور تینا پاتی شو چه سکر اور خوری دی مورم دا دوارو شریک دا او پلارون دا دوارو شریک دی او دویم علاتی دی علاتی آگه توائی چه دا رور خور پا پلار که شریک پی امور جداوی رون خودی او رور خور خودی خو لیکن دا پلار نا لارے پرس کا دوخہ زکڑی دی نو دا دوارو پلار شریک تا لیکن میں دی چکم دا جدا دی دیتا اللہ کیے او دویم اخیافی دی اخیافی اغیر اور خور توائی چاگا پمور کے شریک ہوئی او پلار جدا ہوئی یو سڑے مر شو او رور خور تینا پاتی دی خو اخیافی رور خور دی یعنی اگر رور خور چاگا اور سر پمور کے شریک دی نو دیتا بسمی لاوی دی دی آیت مبارک کی دا اخیافی رور خور بیان دا او مخ کی اگر دا بیانو شو چه کم شریک بی مخ کی آیت مبارک کی چی او کلالا مر چی او دی اگر رور خور پاتی چی نو اگر اگر تا خوشپگا مشپگا بیسا ملا بی دا او دلتا اگر بیانوی چه کم اخیابی رو خور بی مانا قیبی مور کے شریک دا نو لیکن دلتا بسی ملاوی گی اخیابی رو خور یو سڑے مر شی او اخیابی رو خور تینا پاتی شی یو خور پاتی دا یا تینا رور پاتی دا او یو سڑے مر شی فاغا کلالوی نو دغی اخیابی رو خور تا بو دا دغی مڑی پا مال کش پا گم حصہ ملاوی او باقی مال اگر با نور وارثانو تزی او کچر تا دا دغی رور خور تعداد سیواوی دا یو رور خور نا سیواوی دری رونوی دورونوی پیندرونوی او یا خویند سیواوی نا اگر با چکم دا بے تیہائی مال کی وقتی سمیل روی دی سلس دا بیان اللہ پاک جل جلالہو کرے دا مادیو بیبو پس سن اسمال کے داٹون شریک ہوئی چی یو یو بھی نشپگا میسن ہوئی او کو دیور اور خور نہ سیوا بھی دیور اور پدے باندی پیندر ہونا بھی دیوی خور پدے باندی دوی خوین دیوی نو دی تا وہ بے پا آغا سن اسمال کے دی برابر شریک ہوئی چی سن اسماتی شو ناغا سلس تو بے پا دی رونو پا دی اپیرنو بانے برابر تقسیم والیشی خو لیکن دلتا کہ وہ دا مسئلہ را چی دلتا وہ پسڑی باندے خد تا دا سے نشکی دے چی خسڑی لد وحی سی ورکے خد لے وحی سور کے نا بلکہ پدر مال کے دا دی اخیابی رو خور کے دا خد یا دا سڑی دوارو برابر ہی سر و سڑی تیوہ حصہ ملاوی جی خد تبوم یوہ حصہ ملاوی جی و سڑی تدوہ حصہ ملاوی جی نو خد تبوم چی کم دا وہ حصہ ملاوی جی اور نور باقی مال چی پاتشی اگر پنور وارثان بانے تقسیم شی اور دلتا دی آیت مبارک کی دا عینی و دا اللہ تیر اور خور بیاننا ماتوی عینی اگر ہوتی ہے اور آگر خورتی چی اگر مور پلار کی دوارو کی شرک ہوئی او اللہ کی آغا دے چا آغا پلار کی وخیر شریک بھی ناغا دارا بوسی و سڑے مر شو خو آغا کلالا دا یا یو خدم رشوا خو لیکن آغا کلالا دا او دغی ما دغی کلالا یو خور پرشوا وارثانو کی چا آغا عینی بھی کو اللہ کی بھی دے دغی مرینا یو خور پاتشوا اگر عینی بھی کو اللہ تیوی او یا تینا رول پاتشو نو دا دے دا سے دا چھ دا گے
وو پس تا دغه مړی دا مان نه چې د باندې کفن دفن شي کو د باندې قرض وی هغه قرض ادا شي هغه سو وصیت کړی وی هغه وصیت نافذ شي دغه نه بعد چې کم مال پاتې وی دغه نه بعد ګوره ها مال وکړه تقسیمې دي مال کې د دې مړی کفن دفن بول کیږي دا سینا چې بس سړی مړ شو بس وارثان را پاسې لکه ردی چې مال تقسیم کړو نه د دې مړی د مال نه باول د دې مړی کفن دفن کیږي نو کفن دفن دا هر څه چې وشي د دغه مال د دې سړی نه وو په دې مال کې به نیمه حصه د غیر خور ته به ملاوېږي د دې مړی چې څومره مال پاتې ده دې کې به نیمه حصه هغه چې کم ده د ورور خور ته څه شي هغه به میلاو شي او که چېرته یوه ښځه داسې مړه شوه چې هغه کلاله وه او د هغې نه یو ورور عینی یا غلاتي پاتې شو نو د هغې هغه مال بته مال چې کم ده پاتې شو د هغې په مال کې به هغې نه کفن دفن شي او د هغې میراث د هغې وصیت به نافذ شي او که په هغې باندې قرضونه او قرضونه به ادا شي د هغې نه پس خو د ټول مال وارث چې کوم ده د غرو خورو ګرځي ختم نه شوه فعینی یا الله ته رور خور ته نه پاتې شو دا ټول شیان چې وشو د هغې نه پس چې مال پاتې شو د هغې ټول مال وارث څوک د غرو خورو ګرځېدل دا د فرایضو او د میراث په کتابونو کې دا مسایل ذکر دي خو زموږ مسلمانان ګورېرونو دې نه دي خبر او عمل پہ نہ کوي په خوا په داسې طریقه وځي چې وړو کې مخا نه دي ملایانو صاحبانو وو په قبر باندې د میراث مسله وکړه زمون مسلمانان ته میراث وای میراث مسله به په خوا عمل خو نشته کړه عمل نشته ما درته وی او ګورې کو چا دی یو مسلمان مال غبن خدا غبن ده یو مسلمان هیڅ ضرر حصہ نه سره د خور حصہ نه سره آزاد غبن کا لکه څنګه چې د پردي مسلمان نه دی یو لیس مکه هغه غبن کا په زور دی واغست او غصب دی کا د قیامت پر ورځ به الله پاک جل جلاله تروه مسمکه پورې دا ټول مسمکه تاته په غاړه کې لکه د تاو په د امین په شان ته چولی وي او ته به ګرځوي سو غنا ده دا کرنګي یو انسان د خپل مسلمان خور رور حصے او پړه دا کرنګي وګوره دا صدا به دا تم ملاوي دي خایو سړی را او هغه کلاله مړ شو او دی هغه نه دو عینی رونه یا دو الله تی خویندې دو عینی خویندې یا دو الله تی خویندې دی هغه د مرګ نه پس اگر چکم د پاتش وی ته نو دغه د مرد نه پس د دی په مال کې د هغه چکم د وارثان دا پاتشو د هغه په سلس مال کې چکم د دی ته به نه سملاوی دی باندې کوی نشته دا غو ما وی اوس یو خبره دادا چرتا عینیا اللاتی ډیر خویند دی یارونه دی ایو سره مړ شو نو دای باندې بد اعمال په دې ورو خويند باندې داسې تقسیمېږي چې سړی ته به دوه حصې ملاويږي او خدای ته به یوه حصه ملاويږي لکه دې آیت مبارک کې چې دی فلیت ذکر مثل حظ الانثيين او که چېرته یو سړی ده هغه مړ شو د هغه نه عینی رور پاتې شو یعنی مور پلار کې ورسره دواړه شریک ته او بل طرف ته ورسره علاتي خور ده صرف پلار کی اور سره شریک ده نو د دې رور د وجنه د اخور ساکت د دې ته بس کیسه نه ملاوی دي دا مال بده دې رور کیږي چې مور هغه رور چې هغه ور سره مور پلار دواړو کې شریک تا او بل طرف ته خور د خو هغه صرف پلار کې شریک ده او مال پاتې شو نو د مال میراث کو چې کم د دې رور ته ملاوی دي چې کم مور پلار دواړو کې شریک تا او دا خور چې صرف پلار کې شریک ده دینه دا مال ساکت دا ساکت ده او کلا کلا عینی خور وی عینی او بل طرف تا اللہ تی خور وی او آ
کې خور سره روروم وي هغه خور سره چې کوم سره صرف په پلار کې شریک تا هغه یو طرف ته رور خور دی او بل طرف ته مور پلار دواړو کې چې کوم شریک وي صرف خور وي نو د دې خور د وجه نه کله دې رور ته چې کوم صرف پلار کې شریک تا کله دا ساقط چې کله کله چې کوم د نیمې لبو دې سوته ملاو شي دا بیان الله پاک جل جلاله کړی دی او نور د میراث مسائل چې کوم دي کنه هغه د میراث په کتابونو کې حل کیږي چې چا ضرورت وي نو الله کا سراج شوا او یا نور د میراث کتابونه دي اکوړي ته به خلک فتوی وړي کنه یا نور مدارس ته به خلک فتوی وړي د میراث مسائل هلته نس کوي دغه حساب راوړي بسم الله الرحمن الرحیم یستغفرونک اللہ پاک جل جلالہ فرمائی اے پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تعالی دی طلب د فتوی کوي او تعالی تو فتوی طلب کوي قل اللہ او فرمائے چې اللہ پاک جل جلالہ یفتیکم تاسو ته فتوی در کوي فل کلالہ د کلاله په باره کې چې کوم سړی یا خلک کلاله وي دی هغوی د مال مو څنګه تقسیم کولی شي ان امرون هلکه خو چرته یو سړی وي هغه مړ شي لیس له ولد او نه وي دی هغه دپاره اولاد وله اخت او خور چې کوم ده په وارثانو کې ترې نه پاتې شوه فلها نصف نو د دغې کلاله په مال کې به دې خور ته نیمه حصه ملاوي کلالانا کم مال پاتشو نو نیم مال بو داغی خور تا ملاوش وهو یرثها او دای چه کم دوارس دے اللم یکن لها ولد و چرتا دا داغی سڑی دا پارا نوی دا دی خلی دا پارا سشے یعنی دا داغی خلی دا پارا سا اولاد نوی فا انکانت اثنتینی او کوچر توید و خویندی فلهم و خلوثان نبیدی دی پارا دو تیهای مالنا مما ترکا دا آغی مالنا چکم دی مڈی پری خیویو و انکانو اخوتن او کوچر توید وارسان اخوتن یعنی اخوتن رجالا و نساء یعنی کوچر تا وید و خلق دا کم چی پاتی دی وارسان ما خویندیو اخواوی رجال و نساء سڑی و خز دوارا فلی ذکری مثل حق الانثیین نبی دا مذکر دا پارا برابر دا آغا حسی دا مؤنث یعنی دوا یعنی مذکر تا دو حسی ملاوی گی مؤنث تا بیو حسی ملاوی گی یبین اللہ لکم اللہ پاک جل جلالہ بیان کوي تاسو تا دا دی احکاماتو انت ظلو اوس کو لفظی ترجمه ته ګوري کنه د دې معنی سره جوړی دي د دې معنی خو لفظی دا جوړی دي خو نه دې کلام مقدر ده الله تظلو د دې لپاره الله پاک جل جلاله بیان کوي چې تاسو ګره گمراه نشئ والله الله پاک جل جلاله چې دې بكل شيء علیم په هر څه باندې پوهه ده نو کو چا مال غبن کو الله پاک جل جلاله دې غینا خبردار ذات سبحان الله العظیم الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على خاتم النبیین وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه أمهات المؤمنين الطاهرات اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو وصلى الله تعالى على خير